بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن مې درته ډېر یو ښه خبر راوړی دوستانو. هغه ښه خبر دا دی دوستانو، لکه څرنګه چې تاسو ته پته چې د افغانستان 19 کلن لوبډله په نیوزیلینډ ته د ورلډ کپ لپاره تللې ده دوستانو. د افغانستان 19 کلن د کرکټ لوبډلې نیوزیلینډ ته ماته ورکړله. د افغانستان 19 کلن ملي لوبډلې نړیوال جام په یو دوستانه میچ کې د نیوزیلینډ یوې ځایي لوبډلې ته ماته ورکړه دوستانو. د 19 کلن د کرکټ نړیوال جام د 2013 کال د جنوري په 14 نیټه په نیوزیلینډ کې پیل کیږي دوستانو، چې په کې 14 هیوادونه برخه لري. د افغانستان کرکټ 19 کلن ملي لوبډله دوستانه سیالۍ په موخه د مخه د هیواد ته رسېدلې ده. د افغانستان کرکټ د کرکټ بورډ چارواکي وایي افغان لوبډلې ته د 19 کلن کرکټ نړیوال جام کې د ښې لوبې کولو په موخه هر اړخیز روزنه ورکړل شوې ده دوستانو. د کرکټ ملي 19 کلن لوبډلې نن په یو ترمنیاتي دوستانه لوبه کې د نیوزیلینډ لوبډلې ته د 500 منډو په توپیر سره ماته ورکړه دوستانو. د نیوزیلینډ یادې لوبډلې په ټاکل شوي 500 اوورونو کې د 2 لوبغاړو په سوځېدو سره 283 منډې جوړې کړې. د افغانستان له لور نویل حق، مجیب زدران او بهیر پکتین دوه لوبغاړي وسوځول. ډېر به استعداد لوبغاړي دوستانو د افغانستان 19 کلن لوبډلې سره، خو د باران په وجه د کرکټ د قوانینو له مخې افغانستان ته په 2 اوورونو کې 213 منډې هدف ورکړل شو، چې افغانستان د 3 لوبغاړو په سوځېدلو سره ترلاسه او لوبه یې وګټله دوستانو. د افغانستان 19 کلن له لورې بهیر محبوب په زړه پورې لوبه وکړه او 115 سوځېدلې منډې جوړې کړې. دغه راز ابراهیم زدران یو کم څلوېښت، درویش رسولي 2 او ناصر وعدت 25 منډې جوړې کړې دوستان. افغانستان د پاکستان سره، پاکستان سریلنکا او ایرلینډ سره په ډی ګروپ کې ځای لري او خپله لومړۍ لوبه د راتلونکي 22 کال د جنوري په 14 له پاکستان سره کوي. افغانستان له دې مخکې د پاکستان 19 کلن لوبډلې ته په آسیا جام سیالیو کې هم ستره ماته ورکړې وه دوستانو، او د دغه راز جام اتلولي ګټلې وه. نو دوستانو، د افغان 19 کلن لوبډلې وروستۍ لاسته راوړنو ته په کتو تمه کیږي چې دغه لوبډله به په نړیوال جام کې هم وځلیږي. نو تر اوسه پورې ویسټ انډیز د 19 کلن کرکټ نړیوال جام اتل دی دوستانو. نو الله دې وکړي چې افغانستان دا جام وګټي. نو دوستانو، دا او زمونږ د نننۍ ورځې تازه خبر کې چې تاسو ته زمونږ ویډیوګانې ښې لګي، نو مهرباني وکړي زمونږ چینل د سره سبسکرایب کول مه هېروئ. د الله پامان.